د څه د پاسه 30 میلیونه افغانۍ په ارزښت باندې د افغانستان د ټولنیز خوندیتوب د پروګرام لاره چې د کار ټولنیزو چارو وزارت لخوا مخته بیول کیږي په قرغیو ولسوالۍ کې د څلور زره درې سوه نهه پنځوس کورنیو چې دا په یو سل شپږ دېرش کلیو کې وړاندې تر وړاندې سروې شوې وه د هغې سره هغه بې بضاعته کورنۍ او بې وزله کورنۍ چې مرستو ته یې اړتیا وه نقدي مرسته ورسره وشوله چې البته دغه مرسته هغه کورنۍ چې ماشومان یې د پنځو کلونو څخه په ښکته عمر کې دي د هغوی په تغذیه او همدارنګه د هغوی د ښوونځي د وسایلو په سمبالښت کې به ورڅخه ګټه واخیستل شي. ډیره ګټوره پروژه وه چې نن د والي صاحب او همدارنګه د کار او ټولنیزو چارو د محترمې وزیر صاحبې په لاس باندې یو څه کورنۍ راغوښتل شوې چې هغې ته دغه مرسته عملا وویشل شوله او دغه لړۍ به تر هغې پورې دوام وکړي تر څو چې کومې کورنۍ چې په دغه لیست کې شاملې وي سروې شوې وه هغې ته وویشل شي.